السلام علیکم. بری علی ایک امیزنگ مووی ہے مجھے بھی لگتا ہے. فیصلہ تو خیر اللہ کے بعد آپ لوگوں پر ہے. اٹس مائی فرسٹ مووی, گڈ ایکسپیرئنس ہے. ہمارے ڈائریکٹر ہیز کیوٹ اینڈ ویری نائس مین. خاص طور پہ مجھے, کیونکہ میں پہلی بار کام کر رہی ہوں, اس طرح اگر آپ مجھے دیکھ کر بھی خوش ہوں تو مجھے لگے گا کہ میری جو محنت ہے وہ ضائع جانے کی. السلام علیکم. زمان ام دل بھر منیر تھے منگ دے وقت کے شوٹنگ کو اور فلم ساز ہدایت کار ارشد خان دے, فلم نوم دے بریالے لازمی اردو رہے. شنڈد پران ز لمبے لمبے جوڑ کا, شنڈد پران ز لمبے لمبے جوڑ کا, بیامی دا قتل ارادی جوڑ کا, اور بلد خور کا زلزلے زلزلے جوڑ کا, اور بلد خور کا زلزلے زلزلے جوڑ کا, زلزلے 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 جوڑ کا, زلزلے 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 جوڑ کا. غزل غزل سرگے مصرے سری گورا پسر کو شنڈ میں لمبے لمبے گورا خورے موسم بے جانا نا حلکا اور راز چیو کو یارانا یارانا حلکا راز چیو کو یارانا یارانا حلکا جانانا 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 حلکا جانانا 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 حلکا. دس پر لی دسرو گلو نو موسم زرم پاگل دیران تا خواری ہے دادا خائص او درنگو نو موسم ستا دسرو کو شنڈو خندا خواری نرے نرے شنڈ دسرے سرے جوڑ کا نرے نرے شنڈ دسرے سرے جوڑ کا. ګوره دا دومره ښایسته فلم ده, اول خو به تاسې سوچ کوئ چې دا بریالی ولې ښایسته چې څنګه زه درته ولاړ یم دا بریالی کیمره ده څوکوه خو په دې دی چې شاید خان خبره ده چې هغه مشر نیکه یې چې دا له ګیرې نه یې ځان خلاص کړ.
ما ویل شکر الحمدلله دا ډېر ښه فلم وي ها ولې چې نکای لا اوسم په دغه عمر کې واده کوي چې لمسی هم زموږ ژوند دي نو ځوانان دي کله یې نوې ستایل بریالی دی زه یقین لرم چې تاسو ضرور وګورئ انشاءالله الله په حکم سره ډېر خوند به درکړي یو نوې زمانې یو نوی ستایل یو نوی او نوی بریالی او دعا به تاسو راته کوي محنت ارشد خان اور اس میں کاسٹ بہت اچھی ہے فلم کی کہانی بہت اچھی ہے اور اس فلم کا نام ہے بریالے ایک غیرت مند انسان کی کہانی ہے اور اس کو آپ ضرور دیکھیں بریالے ڈائریکٹر اینڈ پروڈیوسر ارشد خان